دا پاکستان اکسپریس ټریبیون ورځپاڼې د دې هیواد د حکومتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په کابل کې د ترسره شوې سیمه ییزې همکارۍ ابتکار غونډې ځینې ګډونوالو هیوادونو له افغانستان څخه د ترهګرۍ پراختیا په اړه کابل ته په لیکلې توګه اعتراض کړی. د راپور له مخې په دې هیوادونو کې پاکستان، چین، روسیه او ایران شامل دي او د تیرې جنوري په 9 یې افغانستان سرپرست حکومت ته اعتراض لیک سپارلی. د اکسپریس ټریبیون ورځپاڼې په راپور کې ویل شوي چې د ترهګرۍ پراختیا په اړه کابل ته په لیکلې بڼه شکایت کول د پاکستان نوښت دی چې په لیک کې له ذکر شوو هیوادونو سره هم شریک شوي دي. د افغانستان سرپرست حکومت بیا دا نه مني چې ګواکې د یادو هیوادونو له لورې دې کوم څه ترلاسه کړي وي، خو کارپوهان دا کار د پاکستان شرارت بولي او زیاتوي چې یاد هیواد خپلو روزل شوو ترهګرو په قضیه کې ځان ته د برات په ورکولو سره افغانستان ګرم ثابتول غواړي. اوس ټوله نړۍ پوهیږي چې افغانستان کې ترهګر شتون نه لري. هغه څوک چې دا ادعاوې کوي هغه د دې هیواد دښمنان، د دې ولس لپاره ملي خاینین دي. نو د دې دپاره طالبان باید دغو هیوادو ته نوره دا زمینه مساعده نه کړي چې ځینې نور کارپوهان بیا د ورته اقداماتو پر ځای له پاکستانه غواړي چې په بهرني سیاست کې دي له افراطیته د افزاري استفادې پر ځای د سیمې او ګاونډ هوساینې په موخه پر سیمه ییز ټیکاو باوري شي. زموږ د تېرې نیمې پېړۍ د تاریخ او د افغانستان د نن واقعیت حقیقت دا ده چې افغانان تل د ترهګرۍ قرباني ولو. هغه هیوادونه چې ترهګرۍ من حیث ابزار په بهرني سیاست کې استعمالوي او د خورا ډیرو ډالري او ثباتي جګړو له لارې یې دغه سیمه او زموږ د هیواد ثبات ګواښلی ده، له هغوی څخه مو غوښتنه دا ده چې لطفا دې د خپلو ترهګر فعالو سیاستونو کې کتنه وکوي. یو شمیر هغه کارپوهان چې د سیمې وضعیت له نږدې څاري وایي په افغانستان کې هېڅ ترهګرې ډلې شتون نه لري، خو ټینګار کوي چې سرپرست حکومت دې پر افراطیت د پاکستان سیاستونو ته په پام له ټولو سیاسي قضایاو سره مسؤلانه او معقول چلند وکړي. په افغانستان کې د اوس لپاره د بهرنیو ترهګرو تشکیلات، کمپونه او یا هم نظامی اهداف وجود نه لري. ولې د ایس آی په موټو د سی آی ای په غوښتنه ځینې بهرني جنګیالي په دې وروستیو کې د پاکستان د خاورې څخه د افغانستان مختلفو سیمو ته د افرادو په توګه رانقل شوي دي. له دې وړاندې د تېرې جنوري په وروستیو کې په کابل کې د سیمه ییزې همکارۍ ابتکار ناستې پر مهال د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ډاډ ورکړ چې افغانستان په هیڅ صورت د سیمې د بې ثباتۍ پلوي نه، بلکې په ټول قوت هڅه کوي چې د سیمه ییز ټیکاو په تحقق کې خپل مثبت رول ولري.